السلام علیکم کتونکو تاسو ګورئ زموږ سوات او زموږ مراد علی خان دا وخت په حلقه پی کے 4 کې موجود یم او زموږ سره ایم پی از لاګران سره موجود دی د اختر ورځ دا ډیره من نجی د وخت را کول ټول اول خو موږ د خپل طرف هم د اختر مبارکي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د ټول مخ خو تاسو ته مبارک باد در کوم او د خپل طرف نه سونه چې زمنګا رونه بهر په ملکونو کې دي او بیا د پاکستان او بیا د سوات بیا خاص کر د پی کے 4 او د 5 او د 6 ټول مرګرو ته د خپل طرف مبارک باد ور کوم د اختر روزی خو ڈر خو تیر شوی موسم ڈر زیاد خو خو بدا روزو کی چرے یو افطاری شو چی سیاسی حوالے سر ڈر زیادہ گرم ہوا او داغی نہ پس چرے عغیب ٹول چی سمر اپوزیشن پارٹیاں ڈی یو زیشوی ڈی او داغی اعلان کڑے چرے اختر نہ پس بمنگا یو احتجاج شروع کو نو آیا تا سگن چی داغا احتجاج چو دو شروع کئی دی سر بدا خلق ودری گیا او سس حکومت وری کی خطرہ کی دے شکر دا ټول نمخ بزوې مدا چې دی اسم نشکوله دا یو سو کسان دي سره خلق نه راوځي کدی د منګای خلاف راوځي خو دا منګای د چا د لاس دا دی اپوزیشن د لاس زکه دی د بهر ملک نه چې په چاندې راوړي نو په مختلف نمونه باندې نه هغه دی واپس وړي د کمیشن به هغه سو هغه په ټول ملک لوټل دي زتاست زتاست چې زمنګا نوسی کوم پیدا کیږي قرض دار پیدا کی دا قرض خبر کول غواړي که په قرض باندې ته ځان له بنګلی جوړ کی په قرض باندې ته په کرونو په ځان له گاډي والی او په جیدادونه جوړ کی دا غي اس پیدا نشه اول ګوره قرض ختمول دا تاسو ته منګو ان شاء الله دا به تاسو ویني چې ډیر ضربه دا منګای بالکل به ختميږي او دا خپل زوړ الات نمم خ کمیږي او بلکې دا موږ قرضونه چې کم دا زوم قرض دار ما تاسو قرض دار ستا ما شوم قرض دار زما ما شوم قرض دار دا قرض خبر کول غواړي نو ان شاء الله دا چې کوم راغونډي د سره خلک پوه دی تعلیم یافته ځوانان ټول پوه دی چې دا دا هغه خراب خلک ټول خراب ټوله ده دا به ته ویني چې دا د سر هیڅوک نه راوځي بې سر دا ته وایي چې اوورال یوازې سر حلقې نه ټول سوات خلکو ته ستاسو ګورئ د خیبر پښتونخوا خلکو ته ګورئ ټول چې دی دغه مهنګایي د لاسه چې دی جاړي نور څومره انتظار پکار دی دغه خلکو ته چې دغه مهنګایي به ختمه شي او تاسو وایي چې دا خلک مو مطمئنه کوي ګوره دا تاسو چې کومه اپوزیشن وایي که دا منګه د سلو روپو شی زما حکومت زما لیډر زما مشران په پنځه کې کنه خو دی بیا مخالفت کوي دا به خامخا مخالفت کوي دا سیاست ته دی مخالفت خامخا کوي خو کم یو کس ته دی ټیم پور راووته کم پوه سړی راووته دی ټیم پور د منګای خلاف هیڅوک پنې راووته ته ما ته چالو پسې قیمت وړ پسې قیمت ګیس پسې قیمت وس پسو دی دا ټول اسې خو دی خو دی ادا به تاسو ونی منګای کی کوم لګړې راغله دا به ختميږي خو ګوره کم اس کم خان سیب خو د بهر نه سره وړي او په ملک لګي نه ان شاء الله دا تاسو په تسلی سره تم دا سونا خلکو چې کوم مال استلې بهر ملک ته اب ټول راځي کې خیر دی ټیکس نور کوي دا چا چې د چانه چې ټیکس ورکول پکار دي نو ان شاء الله هغه به زموږ حکومت علي کې خیر او بدی غریبانو به خوري کوي به سب دا ته وایي چې تیر هم تاسو په صبح کې حکومت او د خیبر پښتونخوا باندې او وسم چې تاسو حکومت ته خلک وسم د خصن د نور پارټي چې تاسو منظم لګي یار چې موږ تبدیلی محسوس نکړه نو آیا تاسو خپل باندې هغه تبدیلی محسوسوي کوم محسوسوي نو خلکو ته لګي ګوره د 2013 په الیکشن کې چې موږ اواز د تبدیلی په نوم اواز کړو زمنګ حکومت راغلو په 2013 کې په مرکز کې نو په صبح کې او دا غي زنده ثبوت ده چې یو موږ په دوه باندې الیکشن سیټونه بیا مو غسل په 2018 کې نور تبدیلی ستوي خلک زمما د سیاسي لیډر سره د کرپ خلک سرکار نشته زمما د عوام سره کار د عوام تبدیلی راوسته او ته بران دا کم کسان چې راغونډي د کرپ ټوله ان شاء الله د 2018 سپورې کم اس کم دي سوچ نه کې د بل حکومت د خپل حکومت بیا سب څه کارونه خو روان هم دي خصن سوات چې دغه یو سیاحتي علاقه ده سوات خسته سیمه ده او بیا اوس چې کم دی دا سیاحتي سیزن دی د مول د ډیرو برخونه چې دی سیلګری ال ترازی زمو ملام جبی روډ چې دغه من کار روان دي تقریبا مکمل شوی دغه شن کلام روډ باندې هم کار رسیدل دی څه غنۍ د دې سر باندې زمونږ سوات ته سونه نور فایده شي او آیا نور څه دي سوات د پرستو سوشتا مخکنه خبرې ځکه زمونږ خپل وزیر اعلی دی وفاقي وزیرم د غټ وزیران دي زمونږ سره منسټران دي ګوره یو خدای چې ګوره کلن شیر خان چې کم سواد موټر ویل روان دی ابا ان شاء الله جو وسته وړو گاډو د پاره کول او کړه دی ډیر زبردست سہولت دی د اسلام آباد چې کم گاډ راځي په ځان په 2 میګنټي په 2 کې برارسي دینه له تاسو سواد خبر کوم نو
زمنګ د حکومت پلانینګ دی چې د چکدرینه والا کم از کم د میګور پور به خامخا د سوات موټر وې راغځي دي پورې بیا تاسو ګورئ ملم جبیر روډ په باندې کار ډیر په تیزی کې روان دي. دینه مخ چې نه کېدونه امیر مقام سیب ټیکا غسو هغه نه غوښته چې دا کار دی په دې پیټي په ګورنمنټ کې وشي. الحمدلله بیا په دې پیټي ګورنمنټ راغی صبح هم راغی او مرکزی هم راغی. نو کار تاسو ته پته ده چې ښه په تیزی روان دي ډیر زبردست کار. زه پسې زه دوه دقیقې درې پیرې د شپې تللی ما ویزیټ کړی دی کار نه مطمئن وم. بیا زمونږ بله یو علاقه ده چې مرغزار وایي تاسو ته پته چې منګ جوړ کړو. بیا د دین علاوه بل یو روډ ده چې جامبل ګوکن روډ چې دغه بل ظلم بنیر ظلم ټچ کوي په هغه باندې ابر ډیر زر کمپلیټ به شي تقریبا نږدې دی که خیر انشاءالله دغه شان انشاءالله زه خپل علاقه د تیمه سوات هم خو خاص کر بیا خپل علاقه هم په دې کې ډیګري کالج په دې کې به هایر سیکنډري دا به جوړ شي که خیر کم چې زموږ ضرورت بلکې بیا د اوبو مشکلات به ختم شي کم چې زموږ خویندې میندې په سرونو اوبه راوړي دغونه به منګیر تاو شي که خیر دا زموږ وعده ده که خیر هم په دې وعده باندې موږ خلکو له په دوباره تاسو ته پته چې د صوبې په تاریخ کې په دویم ځل چې حکومت نه راغی دا اعزاز بالکل د پی ټی آی ګورنمنټ تحصیل دی که زمنګ کارکردګي زما د ګورنمنټ کارکردګي خراب وي نو ته یقین خاص کر څنګه چې دا نور خلک د خلکو د عوام ریجر کړی دا نور پارټیان ریجر کړی لکه څنګه چې دیوس د احتجاج کې دغه شنوې دا هم ریجر کړي خیر سوکر سره شته نه ام بیسب دا ته وایه جی چې یو ډیر ښه خبر خو راغلی دی چې د سیلو شریف ایرپورټ چې دغه ډیر سر د خلکو لپاره کولاو شي دا په دې منډه خلک د سوات خلک چې دغه ډیر زیاته خوشاله هم دی او شکریا هم ادا کړی دا خصن د کی پی حکومت خو دا ته وایه چې ډیر اهم نور هم ستونزې دي یو د سوات جیل چې دی وسره د سوات یونیورسټي دا دغه شند کې نور هم د سوات مسلې دي آیا هغه به نیم ستاسو نظر دی او کله پورې دغه چې خصن سیلو شریف هسپتال ته تاسو ګورئ د سیلو شریف هسپتال به ډیر زر سٹارټ شي کې خیری ابا کمپلیټ شي تقریبا کمپلیټ شي په فاینل سټیج کې دی. د دې علاوه ګوره تاسو د سید شریف ایرپورټ هم په کانجو کې چې کوم دی دا به هم ډېر زر سټارټي کې خیر دا به دسي چې د انټرنیشنل تور باندې پلیټونه ورته راځي کوم چې تاسو ته پته ده چې زمونږ ډېر زیات رونه بهر دي زمونږ مشران ډېر بهر دي ابا ډایرک راځي دا غو د پاره ډېر زیات خبره ده. بل دا چې د سیادت لپاره چې کوم خلک راځي د بار ملکونه یا د نور صوبونه چې کوم راځي هغه ته به ان شاء الله مشکلات ختم شي. د سوات یونیورسټي هغه باندې کار تیز زمونږ صوبای ګورنمنټ والا سپن نور مر کړی دی ان شاء الله د پند نه پاتې کی خو ډېر زرب کې خیر کمپلیټ کې شي خیر الله دې کوي چې کمپلیټ شي. خو دلته تاسو ګورئ اب تیر روزه کې آل پارټي کانفرنس شوی دی هغه چې د سوات چې کوم ډیچ کې هسپتال هغه د دې نه ختمېدو خبرونه راځي مخې ته نو آیا کدا حقیقت ته د دې پر بسر څه کیرداري او دغه سره دغه رښتیا خبر سره د خلکو ته دا بالکل حقیقت نه دی. ګوره مارو راکته اوس چاته تا سوي چیرې سپید نه غوږ و تختو او په غوږ په دې په سپې په سیمنډ یو په غوږ باندې لاس نه ویني دا زیاتې کدا ته ټول ګپو دا مخالف دي دا بل دې تی الیکشن روان دي څنګه چې په جن الیکشن کې د دې په مقدر کې سپ هارو ان شاء الله په بلدیات کې هم دي هاري کې خیري اخیری پښتنه کوم جی ما ډیر خواهش شو چې سبا خامخه د ایم پی ایس نه دغه پښتنه کوم بار بار تاسو په خبراتو کې دغه بیان نه نیمه چې کرپشن کیږي کرپشن کیږي هغه په کم زګونه کیږي تاسو لږ واضح کول شي او آیا تاسو چې کله اخباری بیان راځي نو تاسو خو په قاعده د زمونږ د صوبایي اسمبلی ممبر یې نو الته تاسو هم आवाज چتوي کنه سب دغه اخباری ګوره د سچل چې منګه زو وزیر اعلی سپتم د आवाज رسون چې په کم ډپارټمنټ کې کیږي منګه خاص کې تاسو په بیوټیفیکیشن ته مطابق ما ویل بیا د اډې مطابق ویل دي په د تاسو دانو خو د اډې مطابق تاسو پراتو چې تو پرول لګي نوې اډه چې کومه دا 9000 فوټه زړه چې دا 272000 فوټ یو شی دا د دېشته درې دومره شو بیا به دا 125000 فوټ نور زمکه سیکشن پور په لګولې زما د ځلې تنظیمي ته ما کمشنر سپټ ویل اته چې وزیر اعلی سپټ مولي چیرو دې ته به د سوات د سوات په منګور کې سونه اډي دا ټول به دې تر غوړي زه به دې کې ډي کلاس او بي کلاس دا نه منم بهر د دې نه یو گاډي نه منم د دې یو اډي نه ځکه چې تاسو د 15000 فوټ دا زمکه چې کوم د نیو اډي دا په 15000 فوټ روپو پورې یو فوټ دی سیکشن فور په لګو خلکو جدادونه خپل ورکل خلق تباشو خدا ډیرو خلکو د سہولت لپاره ځان د تیار کو چې خیر کې زمار سره نقصان وشي خلکو نقصان وکړو خپل نقصان وکړو خدای به وجود وسپ کې سک څه خلک دسې دی ما پیا ورته چوي هغه ما پیا یو عادت ته هغه غواړي چې د دې اډین دا اډه ناکامیابه هم وشي کم خلکو چې د کم نقصان وکړي تباین دا وشوي دي نو خیر که دا غو تباین شي خو موږ ورته پخوا کې اډې جوړې کړو نو 75000 فوټ یو اډه ورکړل شوې ده او ما ډي سي کمیشنر ته لیکو تاسو ورکړه زه ستاسو په 77 بیا مهمه ده چې که دا ډي کلاس لیسن اډې سټارټ شي د دې اډې خواته دا اډه به ناکامیابه او د دې به زه بھرپور مخالفت کوم چا یې هغه کې در نه زما راځي او چا هر سره ځي کو بیا د هغه به وجود زه
حکومت تم چې د ازمکه چې د چا د چانه چې هغه سو پکره چې هغه ته واپس کړی شي دا ازمکه ان شاء الله دغه شو باقي کا په سپیټل کې یو ام سره غل دی چې انتیزه تکړه سره د موجوده چې کم دی انتیزه نر او ایماندار سره دی زما دغه د پارټي سرسکار نشته د سرکاري نوکر دی خو هغه ګن چې رورو سپاکي خپ تیزه کې روان دی خیر دا هغه بم زو مکه د چاوله خو نه زه بیا مخالفت کوم په شو کنه سخه خلک کلګی دی لپسې خو خوده دی چې څوک دا کوششونه کې کوشش او کوزه برپور مخالفت کوم او زما ما به تاسو ته درخواست چې بده کې تاسو بده ما مرګتیا کې د کرپ خلکو مخالفت کوم منګه په شو کنه اګه په هر شکل کې او کا د هری پارټي هغه په هر ودی خو دا چې کرپشن کې موږ مخالفت کوو خیر اسی ام پی اس به یو پښتون حکومت تاسو چې د دومره आवाज شته دا استاد خپل حکومت نه په پارټي کې د مشکلات درته نه جوړي نه ما ګوره زما پارټیم د کرپشن خلاف ده خو بعضی زړه حکومتونه کې هغه نشانه دي نه کوله ما ازي نشانه دي کوم او आवाज رسوم خپل صوبای ګورنمنت ته ځلی تنظیمي ته د کمشنر ته زما ډیپو ته ما او आवाज خپل رسوم رسی کې خیر او په بالکل امر ډیر من